د هرات والی د ښوونکو د ستونزو اوریدو په موخه دلته راغلی ترڅو د ښوونکو ستونزې واوري او د حل لپاره یې ګامونه پورته کړي. یو شمیر ښوونکي حکومت دوی ته په نه پاملرنې تورنوي او نیوکه لري چې څو ځلې د خپلو معاشونو لوړولو په موخه احتسابونه وکړ خو حکومت ورته هیڅ پاملرنه ونه کړه. تیر حکومت کې د هر ښوونکي معاش لاتونه تر 12% لوړه کړه خو دا کار په هرات ولایت کې تطبیق نه شو. خو تمه ده چې دغه مقدار پیسې د هرات ښوونکو ته هم په راتلونکي میاشت کې ور زیاته شي. ما با کتابچه و قلم و کتاب از اینا بتونیم برسدگی کنیم و همین مشکلات اقتصادی ما همینه و یک کردی که ما تن ما تقریبا چی شده که تقریبا 66 سال میشه که ما کار میکنم و خواهان تقاعد خو میباشم و تا حالا به همین مشکلات ما رسیدگی نشده و امیده که به مشکلات ما رسیدگی میشه. از استاد ما صنف 12-14 یا لیسانس باشه یا مستر باشه نیست، به اساس فیصدی هر یک از استاد ما باید مطابق به قوانین خدمات ملکی و حق بر مسلم هر یک از معلمینه که به خواست خود برسن. اون وضع اقتصاد استاد پایینه و وقتی فکر استاد مثلا دنبال زندگی و باشه نمیتونه به چی درست تدریس کنه و درست پلان ریزی کنه. وس محل په هرات ولایت کې 2000 رسمي او غیر رسمي ښوونکي په دولتي او خصوصي ښوونځیو کې په تدریس بوخت دي. د هرات والی د ښوونکي ورځې په مناسبت د دې ولایت د ښوونځیو د ښوونکي ستونزې واورېدې. د هرات والی مني چې د ولایت ښوونکي له ګڼو ستونزو سره مخامخ دي خو وایي هڅه کوي چې ستونزې راکمې کړي. متاسفانه مشکلات زیادی داریم د بخش معارف در چند بادش هست، مسئله امتیازات استاد هست و مسئله رتبشان هست و شهرک معلمین هست. ای یا انشالله تا سال دیگه که باز ما شما در می روز هستیم کوشش میکنیم که تا زیاد حد این مشکلات حل شود. سه مدولانده ده هرات ده خونزی و خونک و ده ماشونو ده لوروالی پا موخ لارینو نوکر چه ورس بیکاری تصاب هم وکر. حکمت ده تصاب ده پیتر سوالو پا موخه ور سره د ماشینو د وړوالي ژمنه وکړه خو دا ژمنه لا تر اوسه عملي شوې نه ده.